بیا هم ستړي مشي په ټولنه کې مختلف ډول انسانان ژوند کوي ورسره ارواپوهان وایي چې د هر ډول انسانانو شخصیت هم سره متفاوت وي ځینې د قد او قامت له لحاظه د شخصیت تقسیموي وایي چې انسانان چې څنګه لویه واړه دي همدغه ډول شخصیتونه هم سره توپیر لري مثلا له قد اوږدو کسانو ته تل ساده خطاب کیږي له قد ټیټو کسانو ته وایي چې د هغوی تر ډېره پورې یو ډول هغه فتنه‌توب لري بیا ځینې وایي چې د وینې ګروپ په اساس باندې د شخصیت توپیر شتون لري او بیلابیل ګروپونه چې د وینې موجود دي هر یو انسان چې کوم ګروپ وینه لري نو وایي شخصیت یې هم سره جلا او متفاوت دی ځینې بیا د ویښتو له نظره انسانانو ته یا شخصیتونو ته ویش ورکوي چې څنګه کولی شو یو سالم او منظم شخصیت ولرو او څنګه کولی شو چې په ټولنه کې مؤثر او اغېزمن انسان اوسیږو په همدغو موضوعاتو راسره ارواپوه محمد حسین نظری په خبرونه کې میلمه دی له سره به خبرې اترې کوو نظری صاحب ستړي مشي په خیر ستړي مشي په خیر د هر څه نه مخکې تاسې یو د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو هیله من یم چې د روزې مبارکې میاشت د لس ورځې د رحمت ورځې په خیر تیرې شوې وي الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول منظور کړي او راتلونکې د روزې میاشتې چې د مغفرت او د اور څخه د خلاصون دا دې الله تعالی موږ ټول مسلمانانو ته توفیق راکړي چې په خیر ونیسو او یادونه یې درچې نه کوم خو خیر اوس ضرور ده نو ټول هېوادوال دې د کرونا وایرس څخه هم په امان کې وي او زیات تشویش او استرس دې نه لري ورته ځکه دومره جدي هم نه ده چې موږ تاسې څومره ورته فکر لرو ځکه دا بیا کېدای شي قوي ډپریشن موږ ته پیدا کړي او په راتلونکي کې که دا مرض وي که نه وي شاید موږ له نورو ستونزو سره هم مخ شو نو مننه کوم له تاسو څخه انشاءالله چې کوم په دې موضوع باندې وغږېږو ډېره مننه خوشحاله اوسئ استاد راځو شروع له شخصیت څخه کوو شخصیت داسې او څومره اغیز لري په ټولنه کې مخکې له دې نه چې سوال ته راشو نو لومړی باید شخصیت تعریف کړو چې څه وخت رامنځته شو څنګه شو په شخصیت یا پرسونالیټي دا د پرسونال لاتیني کلمې څخه اخیستل شوې ده چې دا د نقاب یا ماسک په معنا ده یعنې پخوا زمانو کې چې و خلکو به تیاتر یا ځینې پروګرامونو ته به چې تلل دوی به یو نقاب یا ماسک په مخ کوو د هغې په اساس باندې به دوی تشخیص کول چې فلانی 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 ده نو دا د هغې زمانې څخه رامنځته شوی ده چې تعریف یا داسې تعریفولی شو په مجموع کې مختلف تعریفونه ورته شوي دي تعریف یې په عمومي ډول باندې موږ داسې کوو هغه ځانګړتیاوې چې په یو شخص کې موجودې دي چې د عاطفي او اجتماعي او د هغه درک او د هغه ټولنیزې اړیکې چې له مختلفو افرادو سره په چاپېریال کې لري له دغه څخه د شخصیت عبارت او د دې لپاره چې موږ یو شخصیت ولرو په ټولنه کې او خلک راته په درنه سترګه وګوري ځکه په مجموع کې هر فرد د ټولنې دا کوشش کوي چې باید خلک ماته په درنه سترګه وګوري او احترام راته قایل شي نو د دې لپاره هغه څو مهم ټکي دي چې زه یادوري کوم ورته نو دغه که چیرې یو شخص په ځان کې ولري نو دا کولی شي په ټولنه کې یو ښه او مثبت شخصیت ولري لومړی دا چې مادیاتو ته باید زیات ارزښت ورنکړل شي یعنې که یو څوک غواړي چې شخصیت ښه وي نو دا باید مادیاتو ته ځکه ارزښت ورنکړي چې مادیات خپله د دې سبب ګرځي چې دی مجبور ده زه به مثال ورکړم مثلا پیسې پیدا کول که چیرې دی پیسې پیدا کړي نو دی مجبور ده چې مختلفو لارو ته لاس واچوي چې هغه امکان دې شته چې د ده شخصیت ته ضربه ورسوي او دی پکې په ټولنه کې له نورو مشکلاتو سره مخ شي ځکه خلک ورته په بد نظر شاید وګوري دویم دا چې خپل راتلونکي ته باید ښه نظر ولري یعنې دا نه چې ته ووایې چې یاره په حال زمانه کې هم یا تېره چې هر څه وشو هغه خو تېر شوي اوسه خو راتلونکي لپاره باید ته امیدواره وي د هغې لپاره باید ته یو ښه منظم فکر ولرې او دا ووایې چې یاره راتلونکي باید زه دغه کارونه هغه کوم چې دی خپل ځان ته تنظیم کړي تر څو هماغه د دې سبب شي چېرې تا خو داسې نقطې باید وي چې ته پوه شي چې یاره ما ته په ټولنه کې یو عزت خلک قایلي داسې یو راتلونکی باید ځان ته وټاکي دریم دا چې ته باید هغه کسانو ته وخت ورکړي چې هغه سره هغه د تا شخصیت ته ارزښت قایل دي مثال وایم که په ټولنه کې موجود وي ته باید د ځان لپاره ښه ملګری انتخاب ملګری هغه څوک ده چې ته کولی شي د هغه د ښه ملګري په اساس باندې ستا شخصیت ښه ښکاري دلیل یې دا چې په ټولنه کې یادی وای احمد مثال که موږ ورکړو وای د فلاني فلاني ملګری ده
واقعا هم هغه ملګري هم د خلق دي، نو دای هم په ټولنه کې خیاديږي. یعنی دا معنی چې ته باید هغه کسانو ته وخت ورکړي چې هغه ستا شخصیت ته په ښه سترګې ګوري. هغه که د ملګري وي، هغه که ستا خپلوان وي، هغه که په ټولنه کې نور وګړي وي، نو ته باید هغوی لپاره ځانګړی وخت ولرې چې هلته لاړ شي، هغوی سره کښېني، شاید هغوی نه یو ښه زده کړي، یو څه هغوی ستانه زده کړي. نو دا ده ورپسې څلورم همدا چې ته باید هر کار چې وي ډېر اسانه وګڼې. یعنې دا نه چې ته ووایې چې ولا فلانی کار سخته زه یې نشم کولی. دلیل یې دا ده که چېرې هغه کار ته اسانه وګڼه او کار باندې مخکې ورغلې، هغه کار دې ترسره کړو، نو دا خپله ستا ته مثبت فکر در باندې راوړي. نو دا مثبتګرایي تا د دې سبب ګرځي چې ته په ټولنه کې په ښه نوم باندې یاست، ستا شخصیت ښه وي. پنځم همدا چې ته هغه کسان یا هغه ځایونه چې د تا شخصیت ته پکې صدمه رسېږي هغې نه سرغړاوی وکړي، هلته لاړ نه شي. مخکې مې وویلې ملګري انسان په ژوند کې ملګری ډېر مهم رول لري، چې که چېرې ښه ملګری دې وي نو ستا شخصیت پر سره ښه ده، او که خدای نخواسته ملګری دې خراب وي نو ته په کورنۍ کې په هغه خپل ورونه خویندې مثلا مور پلار هغوی دې هم په ښه نوم نه یادوي، کور دې هم درته په بد نظر بد سپکه سترګې ګوري، د هغې تر څنګ په ټولنه کې هم سپکه سترګه کتل کېږي. د دې سربېره چې شخصیت ستا ده او ستا پورې مربوط ده، ځکه د هر فرد شخصیت هماغه پورې مربوط ده، که ښه والی غواړي که بدوالی غواړي، خو د تا د بد یا د ښه شخصیت په خاطر باندې ستا هغه نیک مور او هغه نیک پلار هم د تا په نوم باندې یادېږي. بالکل استاد رازو، دې ته د کورنۍ کړنې، د کورنۍ د مشرانو کړنې، د هغوی رفتار او کردار د ماشومانو په شخصیت باندې څومره اغېزه کوي؟ ښه، دې ته خو ما غوښتل چې باید یو ځان ته هغه ورته ورکړو، بحث ورکړو، بله ورځ په ماشومانو په روزنه باندې د هغوی په شخصیت باندې وغږېږو. خو خیر، یوه کورنۍ چې ده اوس به ووایو راتلونکي کې کوو انشاءالله، وخت شروع بیا بله خیره په مفصل ډول کې وغږېږو چې څنګه یو ماشوم باید موږ وروزو. نو د ټولنې بلکې په کورنۍ کې مور پلار ورونه هر څوک چې موجود وي خویندې، دا د یو ماشوم په روزنه او په شخصیت کې ډېر مهم رول لري. هغه دا چې هر هغه کړنه چې په کورنۍ کې د کورنۍ غړي ترسره کوي، ماشوم هم هماغسې ورسره روږدی کېږي. زه به دا وایم چې ماشوم ځکه د ماشوم ذهن داسې ده لکه یوه سپین کاغذ، په ده چې ته څه لیکې هغه لیکل کېږي. یا به داسې مثال ورکړو، ماشوم داسې ده یوه لکه یوه لمده یا خښته لخته، هرې خواته چې تاوه یې خواته تاویږي. پس که چېرې د کورنۍ غړي مناسب رفتار وکړي، مناسب کړنلاره ولري، نو هغه ماشوم چې په کور کې موجود ده هغه هم د هغه څخه زده کوي چېره داسې ده. یا مثال به ورکړو، ورته که چېرې د کورنۍ د کور له چاپېریال څخه دا د بیرون چاپېریال ته وځي، نو موږ دا کوشش کوو وایو چې خپل اولاد ته وایو چې ته باید فلاني فلاني سره وګرځې، یا فلاني فلاني څخه د ګرځېدا څخه ډډه وکړه. دلیل یې دا ده چې موږ ګورو د هغه شخصیت واقعا هغه ماشوم به داسې وي چې هغه کړنه به صحیح نه وي، د کورنۍ نه کړنه صحیح شوې نه ده، کوڅې ته راوتلی ده، او موږ خپل اولاد هغه سره نه پرېږدو تر څو چې داسې شي. پس د دې لپاره په کور کې باید مور پلار د ماشومانو سره ډېره نیکه رویه ولري، ډېر مینه ورته ورکړي، ځکه ماشوم سره چې څومره ته مینه کوي هماغومره ښه کېږي. او دا باید ذهن ځان سره ولرو ټوله کورنۍ زموږ، چې ماشوم ته دا مه وایي چې یعنې هغه ماشوم موږ په خپله اصطلاح باندې ښه ګڼو چې هغه څومره غلی وي، غلی پروت یو ارامه پروت وي، موږ وایو چې ډېر ښه ماشوم ده، ډېر ارامه ده. اصلا د طبابت یا د روحي له نظره هغه ماشوم چې هغه چست و چالاک وي، هغه څومره شیطان وي، شوخ وي، د هغه ذکاوت زیات، هغې ځیرکتیا زیاته ده. دلیل یې دا ده چې هغه ما خپله کنجکوي د دې سبب ګرځي هغه ځان رسوي. نو بس کورنۍ غړي باید داسې رفتار، داسې عمل ولري چې هغه ماشومې چې کېناسته کوي نو باید داسې عمل ترسره کړي چې هغه ده. مثال زه ورکړم، که چېرې موږ تاسې وګورو په جنمازه ورکړو، په لمانځه ودرېږو، تاسې وګورئ حتما به هغه ماشوم زموږ که هلک وي که جلۍ وي هغه حتما دا سره درېږي، ولو که څه وایي که نه وایي، خو هغه ټیټېدا او جګېدا هماغه منظم موږ سره کوي. پس دا دې موږ زده کړو، ځکه که نورو نړۍ کې موږ مثال ورکړو، زه مثال ورکوم ورته په ځینې سیریالونه دي، مثلا هندي سیریالونه، تاسو لیدلي چې ماشومان هلته یا مثلا هغوی خو ټول بوتانو ته عبادت دي. اکثره داسې کورنۍ کې شوي چې هغه ماشوم دا سیریال کتلی، بس ځان ته یو نانځکه یو شی پیدا کړی وي، هغه ته لګیا وي، دا هغه څه دي چې زده کړه له هغه تلویزیونونو نه زده کړه یا مثلا نور نور څه. نو رفتار به د کورنۍ د غړو داسې وي چې ماشوم سره بل دا چې ماشوم ته تهدیدوي به نه، ځکه څومره چې ماشوم تهدید کوي هماغه ورته تا سره ضد پیدا کوي او ستا وروسته ښه خبره هم نه مني. بس هغه که چېرې خدای نه خواسته یو غلط کار ترسره کوو، خپله غوسه له لاسه مه ورکوئ، خپله حوصله له لاسه مه ورکوئ، تاسې دفتن د هغه په مقابل کې عکس العمل ترسره کوي، یو څه پیړۍ وښیه نور نه، ډېر په مینه باندې باید په نرمو لارو باندې ورسره هغه سره وشي. حتی تر دې پورې کولای شي چې
هغه زړه لاس سره وړي، تاسو کولی شئ ځان سره جوړ کړئ، یا مثلا ځان سره یو چاکلیټ یو شی ولرئ چې که چیرې مشکل سره مخ شي دا ورته ورکړه، نو هغه خوشحاله کیږي چې ولا دا څومره ښه ژوند تاسو سره به ډېره زیاته ډېر ښه. نظري صاحب دې ته هم راځو چې انسانان سره مختلف دي، تور سپین سور پوستونه تغییر لري، شخصیتونه هم سره تغییر لري کنه، په کل کې شخصیتونه یو ډول دي. مخکې مو ویلي هر شخصیت په مجموع کې چې ده د هر فرد د کړلارې پورې مربوط ده. که یو څوک غواړي چې ښه مثبت شخصیت ولري، نو هغه باید هغه خپله هماغه پورې مربوط ده. که څوک غواړي چې منفي شخصیت ولري، هماغه پورې مربوط. خو هر څوک چې غواړي چې شخصیت یې ښه واوسي، نو د هغې لپاره درې لنډې خبرې به دا ووایم چې که چیرې یو سړی مثبت ذهن ولري، مثبت فکر ولري، د ده دا مثبت ذهن او مثبت فکر د دې سبب ګرځي چې دی د مثبت شخصیت ولري، یعنی ښه شخصیت دی ولري، د ده دا ښه شخصیت د دې سبب ګرځي چې دی ښه ژوند هم ولري، یعنی د ښه ژوند څرګندونه ولري. نو څنګه چې قوارې مختلفه دي، همدارنګه شخصیتونه هم مختلفه دي، چې دا بیا فلسفه زیاته ده چې علما مختلف ډولونو باندې ویشل شوي دي، مختلفو لکه تا چې مخکې ویلې د قد و قوارې له نظره یو رقم ده، د هغه د فکر له نظره بل رقم ده، د هغه د کړندلارې له نظره بل رقم ده. نو هغه په مختلفو هغه کې مختلف حتی تر دې پورې ویلی شو چې په ځینې ټولنو کې هم مختلفه ده، ځکه په ښارونو کې موږ که وګورو خلک یو ډول ژوند کوي، د هماغه ژوند مطابق خپل شخصیت جوړوي. یا که مثلا په کلیوالو سیمه کې وګورو، د هغې مطابق داسې نه شي کېدلی که زه ووایم چې یو نفر د په ښار کې وي، داسې مثال به ورکړم، دی په یونیفورم کې وي، صحیح ده؟ دی که چېرې هلته لاړ شي په نور لرې کلیو بانډو ته لاړ شي، نو د هغه کلیوال خلک د ته ګوري، نو د ده خپله محیطونه هم فرق لري. نو دی چې که چیرې هلته لاړ شي، خلک داسې یو عکس العمل دوی سره ښیي چې دی ځان خپله حقارت ته ورکوي، یعنی دی ځان مایوسه احساسوي. هغه وایي چې دا اوس څه قصه شوه چې دلته راغلم. یا که چیرې د یو کلیوالو سیمې یو کس راشي ښار ته راشي، هغه چې د ښار کې کسان وګوري، حتی تر دې پورې خو زموږ خو متاسفانه چې افغاني ټولنه ده هر څه موږ وایو، نو هغه چې دې ټولنې ته وګوري، یو نیم نفر پسې یوه خبره هم وکړي، نو دی خپله هغه شخصیت بیچاره د ده سل به سلایت کېږي. نو دا هماغه ده چې دی د شخصیت ورور هم داسې پاتې کېږي. بلکل استاد راځو دې ته، د انسان د انسان په ژوند کې مثلا موږ یادونه وکړه چې اخلاق دې ته ورته نور هغه کړنې دي چې په شخصیت باندې اغېزه لري. د انسان دغه نظافت او د انسان دغه سلیقه څومره په شخصیت جوړونې باندې اغېزه لري؟ مثلا یو ځوان دی ښه ښایسته اوتو کړې جامې اغوندي، ښه بوټان رانګدي، پیغله هم همداسې، زوړ هم همداسې، که څومره شخصیت جوړونې باندې دا تاثیر لري چې منظم اوسي؟ ښه پوښتنه ده. پښکې له دې نه چې دې ته راشم، تا د ریښتینولۍ او اخلاق وویلې، که چیرې موږ د پیغمبر علیه السلام سیرت ولولو، ځکه اسلام داسې یو دین ده چې هغه کې هر څه واضح ویل شوي دي، او د هغې تر څنګ پیغمبر علیه السلام داسې و چې هغه ریښتینولي، د هغه امانتداري، د هغه اخلاق د دې سبب شوي و چې کفارو به خپل امانات راوړل رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وي. دا هغه څه و چې د ده په اخلاقو په دلالت کوو، د ده په هغه امانتدارۍ او د ده په کړنلاره. یا به یې داسې ووایي چې بلې خوله نه شو، خو خیر رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو وخت و چې یوه یهودۍ ښځه و دی به چې په لاره تېرېده، هغې به خپل د کور هغه ښځلې چې سره اخیستې، دا به د ده په سر باندې ورغورځول. ده کولی شوی چې په خپله شخصا کولی شی ورغلی وای او څه عکس العمل ترسره کړی وای. یا یې پروردګار ته ویلو چې پروردګاره داسې ځمکه چاودولی او پکې نه نباسی شوی، ځکه د الله تعالی رسول و. هغه دومره حوصله، دومره ښه اخلاق چلول چې بالاخره د ورځو نه یوه ورځ هغه ښځه مریضېږي، او بالاخره پیغمبر علیه السلام د خپلو صحابهو یا خلکو ته وایي چې دا ښځه ولې نشته، ولې ما باندې بېداسې بې عمل بې هره ورځ ترسره کوه، نن نشته. یو څوک ورته وایي چې هغه مریضه ده، پیغمبر علیه السلام ورځي تر دې پورې چې په هغه باندې بیا خاورې ښځلې راته دا کور ته ورځي، ورته ښځه د دې د اخلاقو له دونه متاثره کېږي، هغه وایي چې ما کوم عمل کوو، ته کوم عمل سره کوې، بالاخره ایمان هم راوړي. نو څنګه چې اخلاق مهم دي، همدارنګه د انسان کرکټر د هغه سیپوتی هم مهم ده په هغه کې شخصیت کې، ځکه ښه لباس، ښه څښاک، ښه خوراک دا د انسان لپاره ښکلا ده، صحیح؟ ځکه که چیرې ښه جامې ولري، که چیرې ښه لباس ولري، زه به مثال ورکړم، که چیرې موږ یو مجلس ته لاړ شو، تا ښه جامې اغوستې، دا انسان ژوند زړه احساس د ارامتیا کوي، دا د شخصیت پورې هم ډېر زیات رول لري. یو نفر که چیرې داسې یو کمزوري جامې یا مثلا ضعیف هغه اغوستې، کله چې یو مجلس ته راشي، دا مجلس وګوري او خلک وګوري چې هغه په کوم لباس کې ده او زه په کوم لباس کې یم، دا بېچاره خپل ځان ته مایوسي احساس ورکوي. نو د ده شخصیت ته هم ضربه ورسوله، په خپله ځان ته ضربه ورسوله، دا مایوسي احساس چې وکړه شخصیت ته ضربه ورسېده، بالاخره دا د دې احساس کې چل ده. نو د انسان په ژوند کې بېدین دی نه چې کړنلاره ده، د هغه لباس، د هغه مثلا کالي و، د هغه یونیفورم، د هغه بوټان، او حتی تر دې پورې هر څه چې دی اغوندي، د هغه ډېر رول لري، ځکه
بیا مایم کچیر وخت دي ته موجود وکم ورځ منګه د روان شناسي یا د اروا پوهنې له نظر کې د رنگونو ته منګه اختصاص ورکو چې رنگونه د انسان په ژوند کې سرول لري کوم رنگ د روان شناسي له نظر خدا کوم خراب د کوم رنگ نارینه ولا لپاره کوم ځندې باندې به وایي نو د رنگونه هم انتخابي خلک ځانته هر سړی به نظر په خپل علاقه باندې رنگ ځانته انتخابي نو د هر رول لري دې ته امرازو نظری سیب چې ځینی وختونه خلک د خایست د طبیعي شي چې د خسته خلکو ډېر عزت کیږي او ورسره د استعداد خلکو قدر هم په ډېرو ځایونو کې وي ستاسو له نظره چې وړتیا او استعداد ورسره د څېرې ښکلا څومره اغېز غورځولی شي په شخصیت؟ ها مخکې له دې چې دې ته راشو پوښتنې ته نو زه باید ووایم چې د پروردګار په نسبت باندې ځکه هغه خپله په قرآن کې ویلي دي چې د تاسې تور د تاسې سپین د تاسې سور او د تاسې مختلف ډوله قوارې ماته مهمې نه دي ستاسي پاسې پرهیزګاري ماته مهمه ده هر څوک چې پرهیزګار او هغه د الله تعالی په نسبت باندې لوړ مقام لري نو د دې تر څنګ دا ښایست او همدارنګه د هغه ښکلا دا مهم رول ځکه لري چې هغه نفر خو یو خبره باید وکړم چې د مغرورۍ احساس هم باید څوک ولري ځکه که چیرې تا ځان مغروره احساس که تا خپله ځان ته بیا ضربه ورسوله مغرورتیا دې دا ده چې ما سره په مجلس کې نه کښېني تا سره په مجلس کې نه کښېني مثلا بل سره نه کښېني نو دا مغرورتیا دې تا د دې سبب ګرځي چې ته لرېوالی پیدا کړې له خلکو سره نو که الله تعالی ښایست هم درکړې پروردګار درکړې ده که قد و قواره هم درکړې پروردګار درکړې ده نو په خپل حال او په خپل ژوند باندې شکر وباسه او د په ژوند کې باید دا رول ځان لپاره باید یو څه پیدا کړو هغه دا چې د کوشش وکړې د ځان نه غټ کسان جګ کسان هم وګورئ د ځان نه ټیټ کسان هم وګورئ تاسې وایي همیشه لپاره د ځان ټیټو کسانو ته ځکه وګورئ چې ټیټو کسانو ژوند وګورئ تاسې ځان پرتله کولی شئ جیک پاسن تر نه پورته دي هغه په هر حال باندې هغه کسان چې د تا نه په ټیټه سویه کې که تحصیلي ده که مثلا د علمیت له نظره ده که هغه د نور نور کورنیو غړو که د پیسې وو که د مال ودارایي وو هر څه له نظره ده نو هغه تاسې وڅېړئ د هغه نه وروسته خپل شخصیت وڅېړئ وګورئ چې هغه څومره ده نو په خپل ځان باندې شکر وباسئ چې هغه په داسې حال کې ده زه خو الحمدلله شکر یم پروردګار ښه څلور اندامه جوړه کړې ده یو نفر خپه نه شته بلکل استاذ راځو دې ته په ټولنه کې مثلا چې موږ تاریخ ته نظر واچوو داسې مشران هم تېر شوي چې بدې کړنې پریښې دي تر شا او داسې مشران هم تېر شوي دي چې هغه واقعا په تاریخ کې په خپل نوم په زرینو کرښو لیکلی دی دا هغه څوک چې مثلا بدې کړنې پریښې دي هغه څومره روان نسل باندې مثلا د هغوی شخصیت باندې منفي اغېزه کولی شي هغه کسانو چې خپل نوم په زرینو کرښو لیکلی او واقعا د ټولنې دپاره یو څه کړي هغه د ځوانانو په شخصیت باندې څومره اغېزه کولی شي ښه مننه کوم نو که چیرې موږ د خپل تاریخ ته راشو خو تاریخ نه بغیر موږ اوسني همدا اوس حال کې چې موجود دي په دې باندې به خبرې وکړو صحیح ځکه په تاریخ کې ټول معلومه ده چې چا ښې کړنې کړي دي په تاریخ کې لیکل شوی په چا بدې کړنې دي تاریخ کې لیکل شوی خصوصا په افغانستان کې چا چې ښه کړي موږ ته وس شته ده ډېری هغه کسان اوس هم شته ده خو خیر په هغې نه غږېږو موږ به په خپل چاپېریال باندې خبرې وکړو که چیرې زه به د کورنۍ غړو ته راشم که چیرې په یو کورنۍ کې پلار ښه شخصیت ولري نو د هغه اولادونه حتما ښه شخصیت لري تاسې لیدلي ډېری داسې کورنۍ دي چې مثلا زه به مثال ورکړم هغه کورنۍ چې پلار یې یا ورونه یې مخدره موادو څخه استفاده کوي نو د دا اولاد دا بیا د خپل اولاد مخنیوی نه شي کولی چې دا دې باید زه ووایي چې ولا حتما به زه دا خپل زوی یا خپل لور یا بل څوک دا د دې نه مخنیوی وکړم چې دا دې باید داسې کار ترسره نه کړي بس هغه کړنه چې ده ترسره کړې ده هغه د ده شخصیت ته یې ضربه رسولې ده بس هلته اولادونو مخنیوی نه شي کولی یا مثلا که په ټولنه کې مثال که رهبرانو ته مثال ورکړو که چیرې یو رهبر ښه کړنه ترسره کړې وي ښه کارکردګي کړې وي د وطن لپاره د خلکو لپاره د هر څه چې موږ تاسې مثال د دین لپاره نور لپاره که ښه کړنه ترسره کړي نن یې موږ تاسې په ښه نوم باندې یادوو هر څوک چې بهیې یادوي او که چیرې بده کړنه ترسره کړې وي هر رقم کړنه چې کړې وي هغه موږ تاسې نن یادوي که ښځه هم دا یادوي که نر هم یادوي که ماشوم هم یادوي چې فلاني وایي د ملک ته یې مثلا خیانت کړی ده یا داسې وایي چې پس دا ښه کړنه د انسان یا د نورو د هېواد یا د یوې ټولنې وګړو یا د یوې کورنۍ د غړو باندې مثبت تاثیر لري او که چیرې منفي ټکي وي نو هغې ته کېږي مثال تاریخ که چیرې ولولئ او په تاریخ کې کوم کړنې مثال د پیغمبر علیه السلام سیرت زه مثال در کوم درته مخکې مې ویلي که چیرې یو سړی ولولي نو هغه پوهېږي چې پیغمبر علیه السلام داسې یو څوک نو زه به یو مثال در کوم درته وایي یو استاد له خپل شاګرد نه پوښتنه وکړه بلکې ټولو شاګردانو یې پوښتنه کوله ورته ویلې چې ته څه غواړې هر سړي ورته شاګرد ورته ویلې چې زه غواړم ډاکټر شم زه غواړم انجینر شم زه څه شی شم یو شاګرد راپورته شو هغه ورته ویلي وایي زه غواړم چې صحابي شم استاد ته فکر ولوېد چې دا څنګه کېدی شي دی وایي صحابي شم بالاخره فکر یې وکړ چې ده باید زه پوښتنه وکړم چې دا څه کیسه ده خدای یا ده خپله یا کور ته لاړو سره پوښتنه یې وکړه چې ولې غواړې صحابي شي یو چا ورته ویلي وایي دی ځکه غواړي شي
دا دی کورنۍ غړي چې هر شپه مخکې له دې نه چې دی ویده کېږي د ده مور یا د ده پلار د صحابه او کتاب ورسره ده او هر شپه د یو صحابي قصه ورته کوي نو دا د هغه صحابي ښه کړنلاره د هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه د هغه جهاد د هغه هر څه چې د دین په مقابل کې ترسره کړي هغه د ده ذهن ته لوېدلی و چې زه باید شی شم صحابي شم دا ګوره ډېر یو هغه ده پکې او که چېرې یو نور یو چاته داسې یو قصې وکړي چې مثلا لګیا یې ورته نو قصې کوي یا تاریخ ولولې چې مثلا فلاني په تاریخ کې دغه ښه کار نه ده کړی دی نه ده کړی دی نه ده کړی دی نه ده کړی نو حتما هغه ته نکره کوي هغه چې یاره دا ښه سړی نه و د بیخي امکان دې ولري که داسې یو څوک وي چې لږې ذهنیت کار وکړي هغه چې بیخي دا لولمنه که زه یم خو زه خو یې بیخي نه لرم داسې ږدمه ځکه ځکه خپل فکر پرې نه خرابوم دا خبره دې ته هم راځو نظري صاحب چې په اوس وختونو کې مثلا یوه خبره له پخوا پښتو ژبه کې موجوده ده چې وای بعض انسانانو ته به ګوته نیول کېږي چې په سیرې پسې سیره لري یعنې پېژندل یې هم ستونزمن وي اوس یو بل سړی عام شو چې فیسبوک دی مثلا د انسان هغه اصلي شخصیت پکې نشي معلومېدلی ورځ یو ډول وي شپه بل ډول وي سبا بل ډول وي ستاسو له نظره چې دغه فیسبوکي شخصیت بیا په عملي ژوند باندې څومره اغېز کولی شي کله کله داسې وي چې بعض انسانان وي مثلا موږ ګورو چې یو ډول شخصیت فیسبوک کې جوړ کړی وي چې عملا که انسان ته وکتل شي ممکن 15 کسانو پورې هم څوک ونه پېژندل شي خو بیا په لویه کچه ډېر زیات مشهور وي خلک یې پېژني او چې وروسته وڅېړل شي هغه منځ وکتل شي بیا هغه د خالي چارمغز په څېر وي ستاسو له نظره چې دغه یې په عملي ژوند کې څومره تاثیر لرلی شي مثلا څومره د ده هغه نوم په ټولنه کې ښه کولی شي بدولی شي اغېز دې څه دی دغه د جعلي شخصیت په اصلي شخصیت باندې اصلا داسې ده چې اوس واقعتا فیسبوکونه داسې کړی دي چې تر دې پورې ډېر تاسف سره باید ووایم چې یو نارینه به وي هغه به د یوې جنکیانو په نوم باندې وایي جوړه کړې وي صحیح ده دا ګوره اصلا دا یې خپل ځان خپل شخصیت ته قایل نه ده دا یې خپل ځان ته قایل نه ده په خپل ځان باور نه لري په خپل ځان اعتماد نه لري زه ته به څه په اعتماد ولرم صحیح ده دی که چیرې مثلا نن په دې نوم باندې آی ډي جوړوي چې فلانی او په اصلت کې چې راوځي هغه فلانی نه ده دی که چیرې لیکنه کوي زه مثال در کوم دی مثلا که ادبي شکل باندې لیکنه کوي د یو بل چا شعرونه راخلي یو هلته یاشي او بیا خپل نوم یې ماخر کې ورسره ذکر کړی په یو بیت کې دا ادبي غلا ده د ادبیت په نظر نو دی که چیرې کوي دی خپله که چیرې اصلا ورسره کوي ته او مخامخ شي ورسره کېدی شي په یوه خبره باندې پوه هم نه شي نو دا خپله ځان ته ضربه رسول دي پس هغه څوک چې فیسبوکونه کاری یا مثلا نور کاری کوشش وکړي چې خپل نوم نه استفاده وکړي خیر ده که څه دې نه ایزده ډېر دې نه ایزده لږ خو دې زده دي که نه یو چا سره چې ته کینې ناسته ولاړه ولرې هغه ناسته ولاړه هم دې تا د دې سبب ګرځي چې ته کولی شي یو څه ترېنه زده کړي یو څه ترېنه واخلي موږ خو بدبختي دا ده چې هر څه ځان که څه مې زده یم هغه کوم که نه مې زده نه کوم نه کینو یو چا سره ځکه پادري کې ده وایي نه فهمي پرسان کدن عیب نه سو نه فهمیدن عیب است داسې یو شی ده که نه پوښتنه کول عیب نه دي خو نه پوهېدل عیب دي او زه پوهېږم هم نه یو څه مې زده نه دي بل چا نه پوښتنه نه کوم هلته مې صفه هم داسې صفه جوړه کړې ده چې په سلهاو په زرهاو کسان راسره اډم دي راسره هلته چې ګوري هغه کسان هم ګوري کله چې د عملي ژوند کې راسره مشي نو د ما به له هغه سره سترګې څه شي شته داسې کسان ډېری شته چې خپله په خپله خپل شخصیت استاذ راځو که یو څوک وروستۍ پوښتنه نو ځکه چې زموږ هم خپرونه په خلاصېدو ده ستاسو پیغام هغو کسانو ته څه دی مثلا چې د داسې کړنو سره مخ دي چې هغوی مثلا ښه شخصیت نه لري دوی باید څه وکړي چې بېرته خپل ځای په ټولنه کې پیدا کړي ښه مخکې مې هغه څو خبرې درته یادونې کړې هغه و خو د هغې سربېره هم ټولو هېوادوالو نه خصوصا له ځوانانو څخه دا مې هیله ده چې کوشش وکړي اول په لومړي قدم کې د الله تعالی رضا لاسته راوړي د هغې تر څنګ خپل مور او پلار هغه څه رقم چې احترام کېږي هماسې وکړي احترام وکړي له خپل کور له خپل ټولنې یا د خپل کورنۍ څخه شروع وکړي هماغه ځای کې خپل اخلاق ښه کړه خپله رویه ښه کړه له خپل ورور خپلې خور خپل هر څوک چې په کورنۍ کې دي د هغې سربېره چې بیرون راووتې کوشش وکړه خپلو ملګرو سره صمیمانه ژوند ولري د هغوی سره د مینې د خلوص څخه ژوند ولري او ښه کړنې او ښه کردار ترسره کړي نو دغه د دې سبب کې د هغې تر څنګ هغه کارونه چې پیسه په ټولنه کې ناوړه دي او ستا نوم پرې باندې بدنامه کېږي کوشش وکړه هغې ته هغې څخه مخنیوی وکړي او هغې ته درنو لیدونکو ارواپوه محمد حسین نظری را سره په خپرونه کې میلمه و او د شخصیت جوړونې په اړه ځینې لارښوونې درلودې خدای دې وکړي چې تاسې هم اورېدلې وي او په غور سره یې په خپل ژوند کې عملي کړئ زو داسې کوو چې لنډې دمې وخت هم دی فکر کوم وروستۍ برخه هم پاتې ده نو ګیله من دی نه شي له زموږ له همکارانو څخه چې د پردې تر شا ناست دي بدلون جان احمدي او آصف جان ارمان دواړو نام منم
چې خبرونه تاسو در وړاندې کړه، نو وخت را سره بيخي لنډ او تنگ ده. فکر کوم چې دما او بیا په دمه پسې وروستۍ برخه، نو زما لاړخه مو مخه سر کوم نه لري مې راغله. تاسو ټول هیوا دوه نړۍ مننه کوم چې په خبرونه کې مو زموږه عملتیا وکړه. تر سبا نه خبرونه چې تاسو په درنه حضور کې حاضرېږو. دی الله پامه.